فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تتمنوا لقاء العدو فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم د دې وخت او د حالاتو مناسبت سره چې کما د پاکستان او د انډیا موجوده کشیدګی ده د دې حواله سره به د قران او سنت پرانا کی یو سو خبری کو د ټولو ناول خبره چې دنن سورلس سوا کال مخ کې کم هدایات الله رب العزت په خپل رښتینی کلام قرآن کې او بیا دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د معصوم مبارک زبان نا کم ہدایات مونږ ته ملو دي نو هغه زمونږ د پاره یو بهترین مشعل راه ده. اوله دا چې د مسلمان او د اهل ایمان د پاره د قرآن او سنت په رڼا کې یو دوه داسې غټ دشمنان دي چې دا د اول ورځې نه دي او وی به یو تا یهود وی لکی گی او دویم تا حنود وی لکی گی او دا دغ یهود و حنود و دا دشمنه تذکره سور لسوکال مخ که اللہ رب العزت قرآن که کرده دا چل تجدن اشد الناس عداوتا للذین آمنو دا مومنانو سرا سخترین پا دشمنه که با یو اغ خلکی الیهود چی یهودیان او دویم والذین اشرکو پا شرک اخکارا مبتلا دی چاہی تا حنود ویلی کی بت پرس مشرکان دا دو دا سی دشمنان دی چی دا دا اول روزی ندی او ویبا دا با دا اسلام هم دشمنانی دا مسلمان هم دشمنانی او خاص کر دا اغ وطن مملکت هم دشمنی کم چی دا اسلام پنو موجود تر اغلی دا خو مونږ ته د قرآن هدایات دی نو خپل دشمن به هر وخت دشمن ګڼل غواړي دشمن دی او دشمن چرې هم موقع نه خطا کوي کوشش دی چې خپل دشمن را لاندې کړي پس پا کړي نقصان و راځي دا همیشه د انډیا طریقه ده کله نه چې تقسیم شوی دی او پاکستان وجود ته راغلی دی او د هغې ورځې نه د یهودو اسرائیلو هم دا حالت چې کلم مکمل او شوې ده نو پاکستان ته د نقصان رسولو کوشش کوي د اوس کشیدګي دا خو د پخوا نه را روانه ده خو دا موجوده وخت چې دا مونږ تاسو سین یو کشیدګي ده د دې بنیادی وجه څه ده د دې اصل وجه څه ده په هغې ځان پویول غواړي یو خو هغه زړه دشمني خدا ده خو دې وخت کې پاکستان الحمدللہ د ډیرو مسائلو نه اوت او وتون کې دی دهشتګردۍ یو لوی بدمنۍ یو لویه مسله وه الحمدللہ د هغې نه ووتو معاشي مسله وه اقتصادي مسله وه سی پیک او هغې ته د ټول عالم توجه چاینا راتل انویسټمنټ کول سعودي عرب راتلل انویسټمنټ کول ټول دنیا پدې تاک کې نه سره چې د پاکستان پدې معاشي دوړ کې او ترقې کې مونږ څنګه حصہ دار شو او الحمدلله هغه دنیا شپه ورځ او دا چې مونږ
کم معاشی حالت کیو د دې حالات نموز انشاء الله پاکستان با دا سفرم توی کی دا پدقه يهود او هنود خنل کی بنیادی خبره ده دا د پاکستان او د اسلام اغا اصل دشمنان عالمی بدخوا داوی گٹ جوڑ دے او دا لوبے جوڑا دا دی پس منظر دے بنیادی طور دا دا پاکستان دا معاشی ترقی او دا پاکستان ہا حالت نلی دون کی خلق دای پا گٹ جوڑ باندے دا کشیدگی شروع شوے دا خود دا دی پس منظر او الحمدللہ بیا اللہ رب العزت پاکستان تا افواج پاکستان تا او پاکستانی قوم تا بلکہ مسلمان تا امت تا کامیابی ورکڑا او دا کامیابی یقیناً دا اللہ نصرت دا اللہ تحفہ دا اللہ دا طرف نہ آتیا او دا داغا زمون دا کمزور ایمان خو ایمان شتا داغ کمزوری ایمان داغ نرے تکبیر د تکبیر د نارو اگر صلہ د چ اللہ رب العزت مونگتا راکڑا او پاغی سرا الحمدللہ پاکستان مسلمان پاکستانی قوم سرخرو دے او اس کا گڑے دے د دینا زما پخیال غٹ فتح اگر انڈیا چ اگر پخپل فوج باندے پخپل اٹمی طاقت باندے ہمیشہ دا پار مغرور دے اللہ دا یہ غرور خورو کے ملو دنیا ولی دل او انڈیا او مودی با اس خپل زخمون سٹی خو یقیناً چدا دا اللہ فتح و نصرت دقا سے فتح نصرتی نور سی تاریخ دا اسلام سڑے گوری نو دقا سے اللہ کڑے دا توقومنی و اللہ برے فتح ورکی بہرحال دادا اللہ یقیناً امداد ہو خدا دا پاکستان دا قیادت دا لیڈرشپ دارنگ پاکستانی افواج او دا اغے کمانڈرانو بصیرت و مدبران فیصلی دی یقیناً بروقت او دادا اغی دا جرت و دا بہادر صلہ ہم دا وجہ دا انڈیا سر صرف فوج تا ایٹم باور سرائی بارود باور سرائی پاکستان سر ددے سر سرا یو بل شیر چاغ انڈیا سر نشتا ای تو ایمانی طاقت وی لکھی الحمدللہ او دا ایمانی طاقت چکلئی نو کلک دشمن سوچند زیاتی سوچند زوروری ناغا سوچند زورور او زیات هم د ایمانی قوت مقابله کې هیڅ شی نه دی او دا تاریخ خولے دا په بدر کې 313 کسان سمامولی اسباب او سامان او بل طرف تا په سوچند زیات درې چند نم زیات مسلح هغه خلق الله ناکام کړل او هغه 313 کمزوری خلق بغیر اسباب کم اسباب والا اللہ ور اللہ برے ورکڑا چی اگر دا تاریخ دا سی سشو چی دنیا دا سی تاریخ نہ دیری دلی دا سی فتح نہ دیری دلی نو بارحال خبرن دا کولا او دا فرق دے واضح دا غی مل جہنم تتلون کے دے زمون مل جنتی دے او اگر تا شہید ہوئی لکی کی او زمون واپس راتلون کے غازی دے او ہیرو دے نہ فرق دے واضح دلتا جنگ پیمانی جذبہ کی گی پیمانی طاقت کی گی التا صرف مفادو پہ دنیا باندھی کی گی نہ فرق دے واضح دارنگ دو گو رہنن ابل اورز چے زمون دے ایئر فورس اغا نوجوان حسن صدیقی کم مظاہرہ دا ایمان او دا ملک او دا وطن دا عزت او دا سالمیت دا پارا کما مظاہرہ وکڑا نو یقیناً اغا زمون غازی دے او زمون ہیرو دے او اغا یاد تازہ که چی کم راشد منحاس او دارنگ ایم ایم عالم کما مظاہرہ دا ایمان و دا قوت کڑے واغے یقیناً زہرانیم چی سون خوش قسمت ہو
تاریخ کې ځان لا د سینوم پیدا ک دا مور او پلار سونو خوش قسمت دي او خوش قسمت پدی دي چې پیغمبر زبرستویم حدیث پیغمبر د دې غزوه متعلق چاې ته غزوه هن وی پائے کې شرکاو د پارا د جهنم نه د آزاد اعلان کړي دي او پیغمبر دا ویلی دی دا بشارت ورکړی دی د غزوه هند د فتح نو پدې کې شریک خلق ډېر لوی خوش قسمت خلق دی. بہرحال خبره مې دا کوله چې بل طرف ته بیا زمونږه د سیاسي قیادت فوجي قیادت موقف او رویه یقینا قابل ستایش ده او مدبرانه ده د بصیرت نڑک ده او الحمدللہ د پاکستان دفاع هم د ډیر مضبوط او اعصاب او خاوندانو په لاس کې دي. جذباتی نه دي, ډیر مضبوط اعصاب لري. تاسو به دا مظاهره لیدلی که وزیر اعظم ده د حوصله خبره کوي, که چیف ده د حوصله خبره کوي, که بلے بلے د حوصله خبره کوي. او دا بار بار وای چې مونږ جنگ نه غواړو, مونږ امن غواړو, مونږ جنگ نه غواړو امن غواړو. خو هغه بل طرف ته جنونی قیادت جذباتی قیادت مودی بار بار د جنگ خبره کوي او په جنگ خلک را پاره. پاکستان او مسلمان د دې دنیا او د دې خطې امن خرابول نه غواړي او غوی د دې خطې امن ته اور لګول غواړي. دا فرق دی واضح, ځکه دا جنگ به یوازې د پاکستان او د انډیا نقصان نه, د دې تمامه خطې ایشیا او بلکې د ټول عالم د پاره به اور لګي. او دا هم الحمدلله پاکستان او خودا چې پاکستان هم او اسلام هم د امن خواخا دی, د جنگ او د فتنې نه دی. او دغه اعتراض او دا پراپیګنډم ختمه شه چې پاکستان فتنه پیلاوي او مسلمان چې دی دیشګر دی. ولیدل چې دیشګر هندو, دیشګر کافرو, فتنه پرور انډیا دا پاکستان نه دی. وښودل دنیا ته وښودل شو. خو دا مطلب هم نشو چې زمونږ دا سیاسی قیادت او فوجی قیادت او دارنګ د علما او زمونږه دا د امن خبره دا زمون بزدلیم نه ده. دا دی دشمن, دا انډیا, دا کفر یا دنیا دی, دا زمون بزدلی نه ګڼي. دا بزدلی نه ده, بزدلی خو د انډیا دا د دې بزدلی حل ته وګوره چې چرتا په پټو کې زمیندار عوام زنانو بچو باندې بمباری کیږي او وجلی کیږي, دې ته بہادری نه وای, دې ته بزدلی ویل کیږي. او زمون د پاکستان د قیادت او د فوج حال دا دی چې هغه د بار بار د هغه د جنگ او د ګوله بارو نه باوجود هغه طرف نه ګوله باری نه کوي. ولې اسینا هغه طرف ته معصوم عوامونه لګي. دا بار بار راځي تاسو ټول لیدلې په میډیا باندې بیاناتو کې, اسینا د پاکستان د مسلمان فوج د لاسا اغاړه مسلمان اونې وجلی شي. نو دا بزدلی د اغوی ده. خو ما وی دا د امن خبره دا دی, څوک کمزوري او بزدلی نه ګڼي. بیا الحمدلله مسلمان او پاکستان او پاکستانی عوام او پاکستان فوج بیا وی د خخت جواب وی اینڈ کا جواب پتر سے دا غی ورکول بیا پچلم پوی. او الحمدللہ زمونږ د ایئر فورس نوجوانانو هغه جواب ورک. ما وی چې مودی به دغه زخم سټی او د دنیا ته پیغام هم ورک چې مونږ غره د امن خبره کوون کیو, خو دا مطلب نه دی چې د دفاع نه کمزور یو. بیا چې کو نو بیا مونږ لراځي. او دا نبی علیہ الصلات والسلام فرمایلیو بیا مونږ د پداسې موقع چې کله جنگ په مونږ باندې مسلط شي نو بیا د جنگ نه شاته کیدونکي منه یو, نه مسلمان او نه پاکستان. جنگ نه بیا شاته کیدونکي نه دی. اول خبر هم د امن ده, ځکه دا مونږ د زمونږ د اسلام
زمونږ د پیغمبر اسلام تعلیم نه اول خبره د امن نه، او چې کله مقابل امن نه غواړي نو بیا دا غنه خچل مونږ له د جنگ او د جهاد راځي. ولی بیا د قرآن تقریبا 558 جهادی آیاتونه سارو بیگا مونږ ته د جهاد دعوت راکړي، بیا قرآن د جهاد نه ډک دی. بیا د پیغمبر پاک فرامین مونږ ته مخې ته دي. نبی علیہ الصلات والسلام په یو موقع فرمایلی وو صفونه د جهاد جوړ شوی د دشمن مقابله کې. نبی علیہ السلام فرمایل لا تتمنوا لقاء العدو، بخاری کی حدیث، مغازی و جہاد کے امام بخاری نے نقل کرے، نور و احادیث و کتابوں کی. نبی علیہ السلام صحابہ توئی جنگ مغواڑے د جنگ تمنا مکوے، زکہ بازو کسان وی چی جنگ وشی چی مونگ اخایو. نبی علیہ السلام وی لا تتمنوا لقاء العدو، د دشمن د جنگ خواہش مکوے، د خشے نہ دے، امن خرابی نقصان پیدا کی. مونگم دا وای جنگ نہ دا انڈیا دا پارا خدے نہ دا پاکستان دا پارا خدے، بلکہ دا ٹول عالم دا پارا نہ دیکھا. جنگونا خوشورو کول دا وزیر اعظم خبر آسان دا، خو ختمول بھی اگران دی. چاچے شورو کڑے دے نو ختمول پا آخری سر و اینڈ بانی بیا سکنے پوی گی سنگے ختم کو. نو دا دا جنونی قیادت، دلیونی قیادت، دا ناعاقب اندیش قیادت خبره کی دے شی، دا مدبر قیادت خبره نشی کی دے چوئی چنا جنگ کوم. زکا مونتا پیغمبر اسلام دا فرمائی لا تتمنوا لقاء العدو، دا دشمن دا مقابلے او دا جنگ او دا ملاقات میدان کے تمنا مکوے. ہاں البتہ فائزہ لقیتموہم، ہاں کا جنگ مسلط شو او اغین پارا میدل، نو بیا دا پیغمبر تعلیم دا دے چے فس بیرو خکلک مقابلہ و جنگو کے بے، بیا دا سے جنگ پکار دے چے قرآن وی فشرد بیہم من خلفم، بیا پی آغا نورم و یاروا دا سی گزار والا ورک، دا سی گزار بیا پکار دے چے آئندہ نسل بیا یاد ساتی. او قرآن کے بلزے کے اللہ فرمائی چے بیا دا سی جنگ پکار دے، دا سی جواب پکار دے چے دا اللہ خپل دشمن بیا او یرولیش. خو نبی علیہ الصلات والسلام بیا په دغه مقوی تمنا مکوی، خو کورالا نو بیا په استقامت سره جنگو کہ بیا پشا کی گے اما بیا گزار پشا مخرے. البتہ دغه مقبانے چے مسلط شی نو بیا وعلمو ان الجنة تحت ظلال السیوف، بیا په دغه مقبد بہادرے اغا مظاہرہ کے، زکا بیا دغا وقت کے جنت دا دی تورو دا سورو دلان دے دے، بیا چھ پا دغا کے شریکی اب جنت تزی، بیا با دتا پا دے وینوار کولو زان زخمی کولو مال او جان قربانولو پا بدلہ کے با اللہ جنت ور گئی. دا مونگ تا زمونگ دا اسلام او زمونگ دا پیغمبر اسلام دا تعلیم دے ماوے چھ مسلط شنو بیا مسلمان شاہ تکی گی منا، او بیا دا مسلمان الحمدللہ میدانم سکنشی گٹلے. مائے قرآن آیاتونا دا پیغمبر ارشادات فرامین منتمخی تئی، او بیا پدا سے موقع باندے مسلمان تا پدے تیرونو غشو کی او ترو کی او پدے بارودونو کی دا جنت خوشبوئی رازی. ہندو تدا نرازی، کافر تدا ناراضی، دا مسلمان ناراضی. او دام زمون تاریخ پہ گواہ دے، پہ یو موقع یو صحابی دا احد دا غزوے پہ موقع باندے روان دے، دشمن کافر طرف تا عملہ کی، او دا وی انی لأجد ریح الجنہ دون الاحد، ما تا دا احد دا طرف نا دا جنت بوئی راضی، بیا مون تا دا جنت بوئی ناراضی الحمدللہ. دارنگ صحابی شہید کی گی، شاتن پا نیزہ والی کی گی، نیزہ دا شان پسینہ کے مخامخ روزی وین روان شوا، او دے الفاظ دی فستو رب الکعبہ، قسم پا اللہ پا رب کعبہ میں دے قسمی زک کامیابیم، کامیاب شم. نو الحمدللہ بیا مسلمان تا پا دغ شہادتون و مرگونو کے او پا دے گول بارود کے او پا دے کے بیا جنت کاری.
او بیا زما د مجاهد او زما د فوجي یو قطره لا پزما کا پروتی نه وی دوینه چې الله تمام ګناونه معاف کی او د هغه شهید دا اعزازي چې هغه شهید د هورو سره په جنت کې وعده کوي او دا هغه شهید بیا دا حالتی قیامت کې چې د خپل خاندان او د افراد او یا کسانو شفاعت سم کوي. دا خبر منتمخی تی دی الحمدللہ بیا مسلمان تا. بہرحال خبر میں دا کولا چھ دا پاکستان فوج، پاکستانی عوام، پاکستانی نوجوان اغا دا جہاد دا جذبے نہ سرشاد بے شا تکی دون کے مندے الحمدللہ، اور تاریخ ہم پدے بانے بیا گوا دے. اولی بنی دا الحمدللہ من جہاد بیا گنوں، اول خبر دا امن کو خدا جہاد دے الحمدللہ، زکہ مایا غیبا دا وطن دا پار جنگی، غیبا دا مفاد دا پار جنگی، اب دا دنیا دا پار جنگی گی. زما مسلمان فوج و زما مسلمان نوجوان اگر صرف دا مفاد دنیا دا پار نہ دا آخرت و جنت دا پار بیا جنگی، اد اسلام بنوم بانی جنگی، او بیا دا پاکستان دفاع او دا پاکستان دا پار جہاد. بول جہاد نہیں ہو دا بول شہادت نہیں، چد دے مل بنیاد پلا الہ الا اللہ باندھے دے. دا دا مدینی دا ریاست مثال دے، اگر دا مدینی ریاست چکم محمد رسول اللہ وسلم دا لا الہ الا اللہ دا اسلام پا بنیاد باندھی بنیاد خیو، نو پا دے وقت کے الحمدللہ پاکستان واحد ملک دے چے دا لا الہ الا اللہ دا اسلام بنوم بانی وجود تراغلے دے، اور دا پاکستان فتح دا پاکستان کامیابی صرف دا پاکستان نا الحمدللہ دا دا تمام امت مسلمہ کامیابی و فتح دا، پدی باندے تمام امت مسلمہ خوشحالی. بہرحال مائے دا ملک دا لا الہ الا اللہ پنوم باندے دے، نو دا دے وجنا دا دے دفام دا لا الہ الا اللہ دا او دا اسلام دا وجنا این جہاد. او بیا الحمدللہ دا پاکستان چھے آزاد کڑے دے، دا پاکستان چھے حاصل کڑے دے، نو دا مونگتا سو زمونگتا سو آبا و اجدادو حاصل کڑے دے، دا زمونگ دا پلار نکہ سرمایہ دا، دا زمونگ دا پلار نکہ دا ججو دہد او دا قربانو دا شہادتونو دا عوامو دا علمو دا شہادتونو تحفہ دا مونگتا ملو شوئے دا. او بیا قائد اعظم محمد علی جناح بصیرت تا سلام، چکل پاکستان جوڑ شو 1947 کے، او دا پاکستان اول پرچم او جنڈا دا لہرالو لو وقتو، نو اگا وقت کے لوی لوی سرمایہ دار، لوی لوی لیڈران، لوی لوی سرداران موجودو، قائد اعظم محمد علی جناح سرمایہ دار سردار لیڈر نا دیو مولا پلاس بانی دا پاکستان جنڈو چتک دا خود القائد اعظم چھدی پسشات دا علماء قربانے دی. شبیر احمد عثمانی رحم اللہ زمون دا استازان استاز شیخ الاسلام شبیر احمد عثمانی دلتا کراچے کے او الت بنگال کے زفر احمد عثمانی مولانا زفر احمد عثمانی دا دے دوارو پلاس دا پاکستان جنڈو چتا شوی دا. دا خودلو دا قائد اعظم چھے پاکستان یا سیکولر سٹیٹ نا بلکہ دا لا الہ الا اللہ پنوم باندے او دا علماء پا مجاہدی او دا علماء پا کوششنو باندے وجود تراغلے دے، دا یو پیغام قائد اعظم پا دی طریقہ باندے ورکڑے ہو. او دا بینی ہی دا سوا کل چھے مکہ فتح شوا لوی خوشحالی وا، یقیناً لوی خوشحالی وا، دا سے خوشحالی شاید پا مسلمانان و راغلی اغا ملک اغا علاقہ چپائے کہ محمد رسول اللہ سلم و دا صحابہ کرام بیزت کے دل والے کے دل ٹکولے کے دل سوک پا سکروٹ کو اچولے کے دیش سوک پا گرم شگو سوک دا مکی پا غا سنگلاخ غرونو کے راخ کلے کے دل او مکہ فتش و دا غی ظلون یخش اغا خلق چاچی ظلم جبر کاؤ اب یاد غلامانو په شکل د مسلمانانو مخې ته ولاړو. خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دغه موقع باندې خوشحالي مناوله کنه، خوشحالي مناولو طریقې سوا
د خوشاله مناول او د فتح مناول او طریقه د پیغمبر داوا لیل خلق موجود لیل صحابه موجود او بکر غنته د عمر غنته د عثمان او علی رضی الله عنهما لیل کمانډران خالد بن ولید او داس لیل خلق ولاړو نبی علیہ السلام آواز کئی بلال سشوئی بلال سش بلال راغے ورتے خوشحالی مناو بلال با اذان کینن او تیار رسول اللہ کم زے کے دا کعبے پدے چت پہ برخیج دے کعبے پہ چت با اعلانی او اذان بھائی پڑے استے نبی علیہ السلام وے دا کعبے احترام پخپل زے خنن بدے پڑو سر بلال برخیج او اذان بک دو خولا پیغمبر دنیا تا ہم او دے او خودا لدہ مکی سردارانو تم چی داغ بلالو چی تاسو وخٹا کاؤ نن دا فتح پورز باندے آغا غلام او بلال تا دا اعزاز ورکڑی کی کی دا اعزازو قائد اعظمم دا جنڈا دا شبیر احمد عثمانی پلاس لہراولو کی دا پیغام دنیا تا ورکاؤ چی دا عمل جوڑ دا اسلام پنوم دے پا دے کے با دین عالم اسلام دغسی عزت منی. بہرحال خبر میں دے پورے کولا چھ الحمدللہ پاکستان دا اسلام بنوم دے دا دے دفاع دا اسلام دا وجہ ہم او دا وطن کے دو پا وجہ پونگ باندے فرض دے او الحمدللہ دا دے جذبینا ٹول ملک اور ٹول قوم سرشاد کم سڑے نغواڑی چی جہادو کی ہر سڑے دا جہاد جذبے نڑک دے او بیا دا سے جہاد چھ پیغمبر پاک دا دے متعلق فرمائلی انہی صحیح کی روایت رازی نبی علیہ السلام فرمائل زما دا امت دوا ڈلے دا سی دی چھ اغا دا جہنم دا اورنا ازاد دی یو اغا ڈلا کم چھ با غزوِ ہند کے شرکت کئی غزوِ ہند الفاظ دا نبی علیہ السلام غزوِ ہند یعنی دا ہند پا جہاد کے با شرکت کئی او دویم اغا ڈالا چی اغا با دا عیسیٰ ابن مریم پا مرگرتیا کے جہاد کئی دا یہودو خلاف دا دوڑے لے پیغمبر دا جہنم دا اور نا ازادی کڑی دی ابو حریرہ زلان حراوی دے او ای ارمان چی دا غزوِ ہند پا موقع باندے زجم دے وے نو کو شہید شم نو زبا دا شہداؤنا پٹولو کے بہترین شہیدیم او کو واپس شم نو غازی بیم ابو حریرہ بیم صحابہ کرام ہم دا ارمان کو ہاں اس دا پتہ نہیں لگی چی اگا پیغمبر پاک کم غزوِ ہند خود لے نو آغا بتعین کم یو دے دا دے دا دے دا دے سکا تاریخ دے جہادونا پا مختلف موقعو ہند کی شوی دی خو غزوِ ہند دے او غزوِ ہند کتاسو چرتاو گو رہے نو غزوِ ہند لبا دبلی دنیا نا خلق نراج پا دے وقت کے خوشا نظر واچوے دا مشرکینو دا اندوانو سر مقابلہ کے صرف پاکستان تھے او دا پاکستان او دا انڈیا او دا دغی اندو مشرک قوم مقابلہ شروع دا دا پا قرائنو یقینی معلومہ دا چھے انشاءاللہ غزوِ ہند ام دا پاکستانیانو پا قسمت کے اللہ لی کلے دا انشاءاللہ او دا سی خونشوی لی چی دا بلا ورز غزوِ ہندو یا غمخ کی غزوِ ہندو یا پینسٹ غزوِ ہندو یا چی دے محمد بن قاسم راغلے وغا غزوِ ہندو یا محمود غزنوی راغلے وغا غزوِ ہندو خو غزوِ ہند دے البتہ دا سمر جہادون چی کی دا دا غزوِ ہند یو تسلسل دے دا تسلسل دے یقینا بارحال خو بارحال پا دے مقابان دے مولا سپکار تھی منگلا خاص کر عوام الادا پکار دی چیو خو پاکستان اسی دن کی ٹول قوم پل اختلافات سیاسی اختلافات مذہبی اختلافات پدے وقت کی اتر تکی دا دا اتفاق او دا اتحاد موقع دا دا بنیادی خبر دا ذکر کہ اتحاد او اتفاق نی نو سرد ایمان و سرد قوتون و دا فوجون و دا جذبو بنا کامی ہوں و پا دیبانی تاریخ گوا کرا غلی دانو گٹلی شوی جنگونم بیا بیلی لی یو خبر دا ضروری دو دویم دادا چھ دے وقت کے زمون دا سرحدات و
حفاظت کون کے اول اللہ دے او بیا دا پاکستان فوج دے. دا سو روزے حساس روزی چاہتا بے احساسی یا بنی من پاکستان یقینی طور پا حالت جنگ کیو زمون محازون سجاو شوی دی حالت جنگ کیو خو بیا ہم تاسو بیگا ڈیر پا آرام مونگ تاسو خوب کڑی کڑم دے کنے دے کڑے ابلش مم کڑے دے کنے دے کڑے خو لیکن دا پا آرام خوب چی مونگ کڑے دے دا دا چا مرہونی منت دے دا دا پاک فوج چی دا پاک فوج نوجوانان پا سرحداتو باندے ولڑ دی آئی شپو رس پزانے وکڑے دا مونگ پا آرام باندے خوب کو نو دے وقت کے دا فوج شا تاو درے دل شانا بشانا دا آئی حوصلہ بڑاول آئی سر دا خپل تاون اظہار کول دا یقیناً دے وقت کے اشد ضرورت تے او بیا ور سرا دا پاکستان دا سالمیت دا فوج دا ہمت او دا کامیابی دا پارا دعا گانے کول دا ضروری دی. اوقات چکم خصوصی اوقات دا منزون نباد دا شپے سوک پاسی نو ور سرا دا دعا خام خا شامل کی دا مل دا کامیابی دا سالمیت دا فوج او دا مجاہدین او دا حوصلہ افزائے او دائی دا استقامت اور سر پدا سے موقعوں بھی امنگ تا شریعت سنوری دعاگانی مخود لی دی نو داغ دعاگانو منگ ٹول قوم احتمام کو. نبی علیہ الصلات والسلام پدا سے موقع دا سی او دعا خولے وا اللہم انا نجعلوک فی نحورہم و نعوذ بک من شرورہم دا دا دشمن مقابلہ کے بار بار دا دیکھ کسرت ورد پکار دارنگ دا خود لشوی دا حزبن اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر دا دعاگان سڑے ڈیر ہوئی پدی سر فتح و نصرت و دا اللہ امداد شامل حال کی. بہرحال دا یوسو معروضاتو اول خبرہ منگ دادا پاکستان دادا منگ دا سیاسی قیادت فوجی قیادت او الحمدللہ زمونگا موقف دے چاول منگا امن غواڑو اسلام مسلمان پاکستان امن پسندی جنگ کے خیر و فائدہ نشتہ دے او نہ دا حالات دا سی دی چمون دے جنگ پا خپل پا زور مسلط کو ماوی دے وقت کے مونگ دا دیر کرائسیز نو تون کیو دا وقت دا جنگ نہ دے اول امن خوکو جنگ مسلط شنا دا پیغمبر دا فرمان مطابق بیا الحمدللہ کہ فوج دے او کہ عوام دے او کہ نوجوان نسل دے نو دا جذبے دا جہاد نخ پورا سرشاد بلکہ الحمدللہ موخ مسلمانان سم اولاد ڈیری بچی ڈیری دے وقت دا پاکستان دا نوجوان ریشو ڈیرا زیادہ دا نو یوازے بیا دا پاکستان فوج نہ جنگی گی بیا دا پاکستان ہر زوان جنگی گی انشاءاللہ او بیا مونگ تا دا ٹریننگ ہم ضرورت نشتا ٹریننگو نا باغا سو کئی چاہی کی جذب جہاد نی چا سر چی ایمان شتا و جذب جہاد شتا اگا کوئی بے تیغ بھی لڑتا ہے سفاہی بیا دا مسلمان شان و مقام دارے نو اول دا امن خبر دا او دا غین بعد چی کل مسلط شو نو بیا دا قرآن و سنت و دا پیغمبر فرامین الحمدللہ مونگ تا مخی تری خود دو اگانو اللہ نہ دا غستن احتمام زکر زمونگ دا ٹول نہ غٹ طاقت قوت دا شے دے پا اللہ احتمام دا اللہ نہ نصرت دا اللہ نہ امداد ور سرا دو امدادا چی جذباتیت نزان ساتل زکر مونگ بعض اوقات جذباتیان ڈیر زیاد شو جذباتیت نہ سنگا چی زمونگ قیادت جذباتیت نہ کار نہ لی نمونگ عوام علم پکار چی جذباتیت نہ کار نہ لی خاص کر بیا دا انڈیا چکل مقرر شنو بیا دا بارہ کے ڈیر جذباتیانی کو آگا میدان جنگی ہم جذباتیان شو کو میدان کرکٹی نو ہم جذباتیانی نو جذبات نا حوصلہ استقامت اللہ سر تعلق اللہ نا غستنا او ور سرا دخپل فوج حوصلہ افزائی وغی سر شاتا ادرے دل او یو خبر خاص کر پا بارڈر باندے اگر چیز ہمیں خو بارڈر ڈیر لرے دے خو پنجاب او اغه علاقو ته نږدې دی د انډیا بارډرې الته نه زمونږ مسلمانان رونا پاکستانیان دغه بارډرونو را دی خوشي وي په دې وخت کې په نورو شهرونو کې د مهاجرت زندگی تیرې نو دام په کار ده
چې اغل تنیز دې خلک یاد دې زین چې سونه کې دې شي چې اغه خپل مهاجرو به کور شوي مسلمانانو هم وطن سره تعاون هر څنګه تعاون چې زمونه کې دې شي دام زمونږ یو فریضه ده. الله رب العزت دې د پاکستان حفاظت وکي. الله دې زمونږ د فوج او د مجاهدینو حوصله زیاته کی. الله رب العزت دې قوم ته اتحاد او اتحاد نصیب کی. او الله رب العزت دې زمونږ دې فوج ته د اسلام او د پاکستان او د ملک او د قوم د حفاظت د جدوجہد هغه جذبینه دغسې سرشاد رہی. اللهم انا لا ذکرک و شکرک و حسن عبادتک.